صد کور او صد یار ضرورتونه ما بخرس کی په بازار ضرورتونه د اسمان د فرښتونه معتبریم خو سړی کړی ګننګار ضرورتونه زه یریږم محبت برانه هیر کی د اتوار نه تر اتوار ضرورتونه قدرمنو افسر افغان ما او د یوې بلې ناڅاپې ډالې په لاس تاسو په درانه خدمت کې حاضر یم خوشحاله یم چې نن د خوږې ثوابۍ هغه زیرک فکر چې دا مهال درې شاعري ټولګې یعنې درې کتابونه هغو چاپ کړي دي په مارکیټ کې شته دی د هغې څښتن دی د هغو سره زه نن ناست یم او دغه ناڅاپي لړۍ چې خواوشا 300 ته دا رسي په دې کې وخت تر وخته د پښتون وطن ډېرې معتبرې حوالې ډېر لوی لوی فکرونه تر تاسو در رسومه دا هغه خلک چې دیو یو ډېره لویه ونډه لري یو ډېر لوی کردار لري دا شخصیت چې دی نو د پاکستان ټلویژن په شیشه باندې به د یو اوږدې مودې دپاره تاسو لیدلی وي د یو نطاق یا د نظامت چارې چې څوک سنبالی د هغې په حیث باندې زه خبره کوم د عبداللطیف سیماب صاحب څوک چې نن سبا یو څه د ټي وي د سکرین نه لرې دی خو د هغو ادبي زیار د هغو منډې تړې موږ او تاسو ټولو ته څرګندې دي نن به په دغه ناڅاپي کې د هغو نه غزل اورو د هغو نه به نظم اورو د نظم دپاره هغو یو ځانګړی اسلوب یو ځانګړی رنګ لري دغه خواږه په تاسو باندې پرزو کوم زو د سیماب صاحب په لور باندې نو راځئ چې د سیماب صاحب سره میلاو شو سیماب صاحب سلام مې واخلئ وعلیکم سلام ډیره مننه افضل افغان صاحب سیماب صاحب ستاسو ډیره زیاته مننه کوم یو خدای چې په دفتر کې موږ له وخت راکو ما وویل چې زه یریږم محبت به رانه هیر کړي د اتوار نه تر اتوار ضرورتونه نو دغه وخت راکولو د کتاب د ډالۍ هم ډیره زیاته مننه کوم بالکل به سترګې په لارو که تاسو لنډې څه خبرې شریکول غواړئ دغه نوی دور نوي ځوانان بیا سوشل میډیا څنګه په ښه ډول موږ په کار راوستی شو او بیا به راسره خپل کلامونه شریکول افضل افغان صاحب اول خو زه ستاسو مننه کوم چې تاسو ځان را وکړلو ستاسو راتګ ګرانو ډیره مننه جزاک الله چې تاسو ځان وکړلو او دومره خواري کوئ زه خو په سوشل میډیا باندې ګورم نو دا تاسو چې څه کوئ نو دا هم د ادب خدمت دی هم د ثقافت خدمت دی او باید چې نور هم زموږ زلمی کل دغې ته وګوري او ستاسو په نقش قدم باندې روان شي ځکه چې په ځای د دې چې نیگیټیو اکټیویټیز کې زموږ زلمی کل انوالو کیږي نو دا غینه دا ډیره خدا دا تاسو چې وته کملار خپل کړی دا کملار وته تاسو خی د ادب او د ثقافت نو دا بنیادی ضرورتونه دي زموږ هم د جبې خدمت ته هم د ثقافت خدمت ته هم زموږ د دې معاشره او د دې چاپیرچل ښکلا ده زموږ دا چاپیرچل او دا معاشره که موږ ښکلې کولی شو ښکولی شو نو هغه په دکه سیزونو باندې ځکه چې د کمو خلکو نه د خپلې ژبې نه چې لرې شو د خپل کلتور نه کم خلک لرې شو د خپل ادب نه کم خلک لرې شو د خپلو اتلانو نه هغې نه خپل اتلان پیژندې شي هغه خلک نو زه د دغې ټولو حوالو باندې ستاسو مننه بیا بیا او ډیره ځکه کوم چې دا تاسو چې څه کوئ نو په باید چې دا زلمی کل دغې ته وګوري او هغه هم دا ستاسو لار خپله کړي نو دې سره به دا چې دا سوشل میډیا به په ډیره ښه طریقه باندې استعمالیږي او زموږ د راتلونکي نسلونو په دې کې دغه کېږي دا تربیت به بالکل اگزیکټلي همدغسې به وي بالکل چې تاسو دومره ځان کړولی دی نو کلام خو به خامخا یو نظم به زه تاسو ته ولویم تصویر جی زه د خپلو وسایلو په پیکه پیکه رنګونو د همت په مات را مات برش په کینوس د دې وختونو زه د خپلو وسایلو په پیکه پیکه رنګونو د همت په مات را مات برش په کینوس د دې وختونو د خپل ژوند په آرټ ګیلری کې تصویرونه جوړوم د خپل ژوند په آرټ ګیلری کې تصویرونه جوړوم په وړو چاچو د فن مې ارمانونه ریژوم خو چې نوې تصویر جوړ کړم د ارمان قاتل مې مالا د یو گاک جامه کې راشي د دې نوې تصویر خواله د ارمان دغه دښمن مې د ارمان لاسونه مروړي د ارمان دغه دښمن مې د ارمان لاسونه مروړي ارمانونه مې لغړیږي دغه خپل تصویر دي تروړي خو لکه چرګه په چرګوړو راخواره کړي وزرونه هسې پټ مې دي ساتلي دغه واړه تصویرونه لکه چرګه په چرګوړو راخواره کړي وزرونه هسې پټ مې دي ساتلي دغه واړه تصویرونه خو محل چې د مستۍ مې لوټي لوټي شي کنډر شي او دوزخ د مجبورۍ مې داړې چینګي کې نهر شي
نو حالات میں بے حیا شی د سلی غندی راغر کړي نو حالات میں بے حیا شی د سلی غندی راغر کړي او زما هغه تصویر هم ڈنڈورہ کړي مشهور کړي کم تصویر چې ما جوړ کړي د مودو په شوا خون دے زویریگم لحالات او حسنه چې ما مجبور کړي او زما هغه تصویر هم ڈنڈورہ کړي مشهور کړي کم تصویر چې ما جوړ کړي د مودو په زله چاودون دے د زړګي په ډراینګ بورډ جوړ هم د دې زړګي په خون دے وارنش کړي مې په اوخ کو ما تراشل په بڼو دے ما په سترګو کې فریم کړي د خیالونو په چاچو دے زما واړه فن پارو کې دغه یو تصویر شاهکار دے دا تصویر زما د یار دے دا تصویر زما د یار دے ډیر ډیر پورې ډیر مننه پورې سیماب صاحب غزل کې وینو غزل به هم اوریږي بالکل د غزل سو شعرونه ارشاد دا یو غزل دی دا هم زوړ غزل دی ارشاد چې بوزغلې پکې د مینې خوندور دی بوزغلې پکې د مینې خوندور دی په سینه مې چاره کلې غا خبر دی او په ما هر سات بغیر لتا محشر دی په ما هر سات بغیر لتا محشر دی چا ویل چې ژوند د جمی مازیګر دی مننه مننه جی په ما هر سات بغیر لتا محشر دی چا ویل چې ژوند د جمی مازیګر دی او راشه بیا مې پورې کړي لاس پکر دی راشه بیا مې پورې کړي لاس پکر دی زما فکر د خکلا کروندګر دی ډیر ښه ډیر ښه مننه جی او یاد یار د دنګې غاړې تصور دی یاد یار د دنګې غاړې تصور دی یاد غره ویخ کې چینې سره نختر دی او کاش کلارت خطا شي او سوک راشي او کاش کاش کلارت خطا شي او سوک راشي زکه ما پریخ اخلاص د زړګي ور دی ډیر ښه شعر دی سیما کاش کلارت خطا شي او سوک راشي زکه ما پریخ اخلاص د زړګي ور دی او د دردونو یو لخر ور پسې راغې د دردونو یو لخر ور پسې راغې د یادونو پل دې سمره بخته ور دی د دردونو یو لخر ور پسې راغې د یادونو پل دې سمره بخته ور دی او بل شعر دې پکې چې سیابخت د چستان لری لاړو سیابخت د چستان لری لاړو هر چتا وطن نزدې د بختور دی سیابخت د چستان لری لاړو هر چتا وطن نزدې د بختور دی او د رنگونو قافلې ورپسې درومې خمسره ده د رنگونو قافلې ورپسې درومې تصور دی د ګورلو سر رخ کړ دی د رنگونو قافلې ورپسې درومې تصور دی د ګلونو سر لخ کړ دی او شوګری را سره ټول یاران نکړي شوګری را سره ټول یاران نکړي خو یو خوب د چلمانه مرور دی او دا خوستا سترګې د زلر اعلی پریباسي دا خوستا سترګې د زلر اعلی پریباسي ګنی نور خدای په هر چا زور ور دی او یو نظر کائنات را لتس نس کړي یو نظر کائنات را لتس نس کړي د پښتو زوی دی یو د خلخ کړ دی او ستړې ستړې ویریدلې ترهیدلې ستړې ستړې ویریدلې ترهیدلې دا مې ژوند دی که د خان د کور نوکر دی او زین غاړم خو له ما راښکلې کېږي زین غاړم خو له ما راښکلې کېږي زما ذات خو د غریب د لور صادر دی مننه جی زین غالم خلما راخ کله کیږي زما ذات خود غریب د لور صادر دی او دا مکتی دولری دا ملمنای مکتدا چې زنګیدلی قدمونه په لار اخلي زنګیدلی قدمونه په لار اخلي په سیماب د لیوانو سترګو اثر دی او مکتی سانی د چې لکه لوی دریا بوله شانی کوزکی لکه لوی دریا بوله شانی کوزکی
د سیماب زړه کې خاص د بهرو برده وا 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 سیماب سره ډیره زیاته مننه کوم تاسو مننه یو یو جهان مننه یو نړۍ مننه چې تاسو دومره ځانو کړلو وخت مو راکو او ډیر خوندې مو کو غب شپو لګی د تاسو سره ډیر مزه او ان شاء الله به دا سلسله به وي او ډیر محترم سیماب صاحب نبا په دغه ټپه باندې اجازه غوړو د دې خيستر رحمان صاحب ته ډالې وي څوک چې ریکارډینګ کوي زمونږه چې د بوزغلی لنډې دی اوخرا چې په نرو پلو درزم ټکرې خورما د غنننۍ ناڅاپې د سیماب صاحب د دفتر نه پای ته رسي افسر افغان ته اجازه راکوي د لوی الله پامان.